عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ته چوي وی تم ته قصو کدا سقي سوا اغي خرجنا الى تبوك في قيض شديد ډیره سخت گرمی و وی په یوزي کې مونږ پړا واچو او داسې تګی شوی و وی زمونږ دا ګمان و چې زمونږ دا سټونه به وشلیږي مونږ به مړه شوي دی د تندې د لاسه وی بعضو کسانو وی چې مونږ به دلې اوبه وګورو بعضو کسانو څه وی مونږ به اوبه وګورو نو وی مونږ به دا کسان د اوبو دپاره لیږل او هغوی به هم داسې رخصتول لکه دا چې زمونږ د هغوی سره اخلنۍ مراقات وي وی کیدای شي دې صحرا کې دی مړ شي داسې حال وی حتى ان الرجل لينحر بعيره یو سړی به راولږي د اوښ بهلال وګوره دومره سخت حالات چې یو اوښ اتلس کسان استعمالوي او په دې کې به یې راولږي اوښان به کحلال کړي اوښان یې حلال کړو چې د اوبه تي وڅکي ابوبکر الصدیق رضی الله عنه یا رسول الله قد عودك الله في الدعاء خيرا فادع لنا ابو بکر صدیق یا رسول الله زموږ لپاره دعا وغواړه کنه الله استاد دعاګانی قبلی تلو الله لوی خیر درکې دعاګانو کې پیغمبر وتی تحب ذلك تدا فخیوی او نعم پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاسونه چیت کړو لاسونه لا را واپس کړی نه وو چې بدوی باندې لپاسه وریه زراله او سمه بیره ووریده سمه بیره وریه زره ووریده اوبه وسکړم سارول هم ورکړي او د ځان سره یې په لوښو کې ور واچولي او دکه شان پې لوږه م راغلې وه سخته لوږه پې راغلې وه نو بعض رالو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا ته وی رسول الله موږ سره یو طریقه ده وی څه طریقه ده وی د اوښان به حلال کړو په شریکې به یې کړو اوښان به حلالو خو دا ډېر زره کسان دي دوی ته اوښان کوم ځای کې رسې ډېر زره کسان دي دا د مسلمانانو لخر شو ډېر زره دوی ته څه اوښان رسې او د مخکې نه د سورلو کمی دی دا خو الله دې راضي شي د هغه لوی انسان نه چې د هغه پکې غټ لاس د الله توفیق نه بعد څوک دی عثمان بن عفان رضی الله عنه نه نیم سو کان یوازې د هغه دي چې د الله دپاره یې وقف کړي او پنځوس سونه نو کمی ډېر دی بس کې سره لوی رسول الله موږ به داسې چلو کړو که ته اجازه راکې نو موږ به یې حلال کړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی که اجازه بل لار نشته وخان حلال کوي او به یې کړو په شریکه دې کې عمر بن الخطاب رضی الله عنه راغی یا رسول الله ان فعلت قل الظهر یا رسول الله که دیسی اوکو نو سورلی برا تا کمیش خانو سوکو و یا رسول الله تدوی تا اوگا یا دوی سر چی کم تو خدا دا سفر دا دی چی کم زیادی دوی سر دا خوراک سدی اگر دی راولی او بیت دعاو گوارا دا اللہ نیچی اللہ بکی برکت واچی جو پا شریکه بے اوکو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیسی بوکو نو بس یو دسترخان چې هغه د سرمنی نه جوړ شوی فدعا بنطع فبسطه د سرمنی نه یو دسترخان جوړ شوی غوړ دسترخان هغه یې خور کړو او بیا چا سره چې څه خوراکې راوړئ چا کجورې راوړي چا سره بل څه میوه هغه راوړه چا وچې ډوډۍ راوړي چا څه راوړو چا څه راوړو او ټول په دغه یو دسترخان باندې راجمع شو او بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغوی دپاره د برکت دعا وغوښته او دوی دې خپل نو خو دې تم واچوي نو وی خوړه وی خوړه خټ ډېر وی خوړه او سمر لوخي چې دا وای سره واغ ټولې دې ډکړو او هغه خوراک چې کوم په دسترخان باندې را جمع شي هغه کم نشو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوی وی اشهد ان لا اله الا الله زره دې خبرې گواہی کوم چې عبادت اقدار نشته مگر یو الله او گواہی د دیم کوم چې زه د الله یقیني رسول یم د کوم انسان چې وي دا عقیده او په دې کې شک نه او د الله سره ملو شي نو د جنت نه څه شي نشي منع کولی چې د کوم انسان د توحید عقیده
او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د رسالت عقیده او د هغه په نبوت کې شک نه دی، د سړی یقیني جنتی دی، د سړی یقیني څه دی؟ د جنتی دی.